راځئ ملګرو چې نن یو څو پریکټس وکړو د سروانګاسن، هلاسن او شیرشاسن. د هلاسن او سروانګاسن دپاره دا یو بلانکټ شو، دا بل شو او دا میټ شو. میټ، بلانکټ. او تاسو وګورئ چې کوم تاسو لپاره سم راځي. دا ما دیوال سره نږدې ځکه اچولی دی چې په لومړي ځل باندې هلاسن درتلل ګران دي، نو موږ به د نیم هلاسن ونیسو. سمه ده؟ د نیم هلاسن نه به روانېږو. زه د دغه غوږونو کې اچوم، تاسو ته به دا اواز څنګه درسي. ها، راځئ چې د سروان هلاسن نه شروع کړو. دې باندې چې دا اوږې د اوږو دا لیکه چې ده دا دې سره هواره راشي، او کله که خیر ته دا بلانکټ ته لږ بار وي، خیر دی. بیا دا دواړه خپې چې دي د تاسو یې سره ونیسئ. ورګې چې دغه لږ راتاو کړم. بیا دا دواړه خپې تاسو یې سره ونیسئ او دا په ناډي پورته کړئ. د دې سره به څه وشي چې تاسو ته ښه میلاو شي چې دا خپلې اوږې د ځان نه رالاندې باسئ. صحیح شو؟ بیا دلته ځمکه باندې لاس ولګوئ او خپې چې کوم دي هغه دیواله پورې ورسوئ. کوشش کوئ چې ملا هم نیغ وي، چې ګول داسې نه وي. د هغې لپاره بیا تاسو د دیوال او د دې بلانکټ ترمنځ دا فاصله چې ده دا وړاندې وروسته کړئ. صحیح ده؟ دا نیم هلاسن دی. نو په دې کې چې څومره ایسارېدی شي نو پکې ایسار شي، خو چې تاسو د اوږو په دې سوکو راشئ، خپې پکې مخکې وروسته اډجسټ کړئ چې د اوږو په سوکو راشئ. د اوږو یو خو ته مخې ته غاړه ده، یو شاته غاړه ده چې په دې مخې ته غاړه ته څومره راتلی شي چې په دې راشي. یاد مو تمام، دا فاصله لږه کمه ده. دوی لږ اډجسټ کړو. ها، اوس دوباره ما فاصله لږه سیوا کړه، زما خپل فاصله لږه کمه. بیا د اوږو اډجسټ کولو دپاره صحیح شو. دا ځل کېدی شي زما فاصله سم وي. دې کې به یو 3 منټه ایسار شو، د دې نه پس بیا ځو هلاسن. دا لاس چې څومره لاندې لاړ شي او دا سنګلې چې څومره یو بل ته نږدې شي دومره ښه دي. بعضې وخت کې موږ په پولې وتړو چې د سنګلې بار چې بار نه اوسي، داسې چې یو بل ته نږدې بار تښتېدو ته مه پرېږدئ، ملا ګوډ کېدو ته مه پرېږدئ، ملا هم نیغ وي. صحیح شو؟ ها، اوس به لاړ شو د دې نه هلاسن ته. هلاسن بیا دا پنجه او دا پنجه به ولګوئ. سینه به دا زنه به سینې ته اړم شي
پینې چې ستړي کېږئ پکې بیا پکې لږه ساه اخلئ تمه کېږئ بیا هسې هم که لکه داسې د یو خپل ځمکې ته را رسوئ وینئ دا وزه یې راولئ دې سره به هم ستاسو پریکټس کېږي دا بله خوا بیا صحیح ده په ځمکه خو چې څنګه دې بار ونه وسي بیا ورته راځئ اوس به لاړ شو سروانګاسن ته سروانګاسن کې به موږ اوبو په سوګره شو پنجه ځان ته راکړئ همدا چې کوم ده چې څومره د غولو طرف ته نیولی شئ نو دومره یې ونیسئ دا هم نیغئ زه هم دا د زده کړې په حال کې یم پکار ده چې دا خپې زه موږ دومره موږ دونه په اوبو راشو چې دا خپې راته نه ښکاري داسې نیغ شو بیا پکې دمه وکړئ دا هم پکې ایډجسټ کړئ اوس بیا سروانګاسن ته د آسنونو مور وایي دې کې د وجود هره برخه والی شي هر اندام صحیح ده بیا پکې دا شهر دی هلاسن ته بیا پکې لاړ شئ نیم هلاسن ته بیا لاړ شئ سروانګاسن ته پنجې ځان ته راکاږئ پوندې ځان لرئ اوس په مزه ونته بیا یې راغونډې کړئ سر مو اوچتوئ فوراً بې لاندې بوځئ ناسه په اوبه راباسئ لکه سر ته وینه راغلي ناسه په د سر نه وینه لاړه شي بیا په سړي سر ګرځي اوس پریکټس کوو لګیا یو اوس به لږ شیرشاسن هم وکړو تاسو که دیوال سره کوئ د دیوال نه جدا نه شئ کولی نو دیوال سره وکړئ چې کله متوله سمه شي بیا د دیوال نه جدا هم کولی شئ دې ځای کې دا لاسونه هسې کېږدئ دا سنګل په دې لاس کې نیسئ دا سنګل په دې لاس کې دا کچ دی صحیح شو بیا دا کچ چې تاسو اوس بېرته کوئ این د خپل کچ دی دلته بیا کونجې کوئ او د کټې ګوتې چې کوي چې هغه بل سره نږدې چې یو بل نه لرې کوو بیا دا سړی چې ده نو په دې کې کېږئ او سنګلو له زور سر ته زور نه وکړئ چې په سر زور دی په سنګلو یې پورته کړئ ټولګې هم ښکته رسېږي ټولګې یې پورته بیا د مخکې لاړ شي څه وخت په سټیم پروټس وشي بیا رسې پورته کېدی شي بیا پکې پورته کوئ
نیمګړی د زور ورکړي. Ogni Santa Raga risponde a Santa Clara. Ja się brekle sushi, gdy to powiesz to pomoc, się sensi, ja to da, wtedy pozwolę wodę się, ja to zjekaj, spera on nie, madam, taso de wasa o que des de que de taso por un lizard ban de la stick ni mi burzega de wasa que ama así sangre yo sangre lo sangre muy sai el duan la suma وانت في حاجه كانوا يحسون الوقت او المستيك وصل سنقول له زور وقت يبصر زورني ديك الخلاص تيجي هنا إيه بدي وال ما جاي عند جان ترى كاي كنت زان ده اسمان بلاو عند له زور وقت يبصر بصراحة بعدين زورني لازم تيجي من يراهم كده تمام هنا فشل هم خا بس كيني مثلا بتقول عندي أو لو تركت أو غير تركت لا بيلي ولي تكسرت صورة غستي شعره سرق زادي para toaja sam čitao što ima kompjuter. Saya bahasa enggak temoga na zamong negeri asan shu Shirshasana today comes to pasal globally. Gateway the king of asanas. Sarvanga Santavi the mother of asana.